मैं ली सफीमे ली और ददी कीमतों खुदी अव्याजरा 70,000 कई और दगाक ब्याम लिहाज कई नो 60,000 63,000 देख के मुख्तलिफ किस्म ने ली सब के लगाट सी लोई दी सवाड़ी कटीम पकीरी सखीरी सखीरी सब आया के दक बाया कम काका जी जी योनिम लाग योनिम लाग और दसू रोज रंगा ستي ولا فتن لي كاكا جي ما تو فتن لي معلومات نه كره سو سلیحاز بکی لگا او جی تو کوئی بن فتن لے گی ظاہر نا پہ سرور سر پہ زمین ہو رہے ہیں ناظرین السلام علیکم علی حضرت بادشاہ خبر سوشل ٹی وی سره سفن میں مویش منڈے نے تاسو ته حاضر دے نن ما مونږ تاسو ته د سفن منډه کې د سارو ریټونه خیو اختر تیر شوی لري ساروی اگر چې په میله کې ډېر کم دي مونږ ته کم صورتحال ښکاري نو ساروی ډېر زیات کم دي او بیا هم مونږ دا به تاسو سره خپله رابطه جاري ساتو او تاسو ته به دا غځې سارو قیمتونه خیو او ساروی چې کم تاسو مونږ نه ډیمانډس کوئ کمنټس کوئ د هغې مطابق به مونږ کوشش کوو چې نن مونږ تاسو ته ساروی وخیو ساروی شته نشته دا صورتحال به تاسو ته مونږ په پوره ویډیو کې خیو کله چې تاسو زموږ ویډیو پوره وګورئ تاسو ته به اندازه وشي نو راځئ زموږ سره اوسئ سمون دی بجن جوهر او ټلیفون نمبر څه دی ټلیفون نمبر د بمبل په یګم نه چلته سي شیخان کی شیخان کی او د دې وخت څه پای کی زلا کولا سر زلا کولا سر او چې ګاګ راشي ګاګ راشي په زلا کولا سکان زلا کولا سر سور د لنګ دا درا درې سره مشته بلنګ او څه په اندازې لګي و چې راخه په اخري پاکي و چې راخه په خونو باندې شپږ دا شپږ دا ماشاءالله صحیح ده ناظرین تاسو د دې ټلیفون نمبر اوریدو دا ټلیفون خو سر نشته خو دین هم اوریدو د شیخانو اوسیدون کړي او غوا هم تاسو وکړه لنګه ده تازه نو وګورئ او که تاسو خوښي نو سیفن منډی ده تاسو رابطه دې سره کولی شئ څه بیه کوي دک بیه کوم کاکا جی جی یو نیم لاک یو نیم لاک او دا څو ورځې لنګه ده ستي ولا فتن لي كاكا جي ما تو فتن لي معلومات نه کړې سو نه سلي هاز بکي لگا او جي ته کوئی بن فتن لي ظاهر نه په سلور سر په زمين واره و دا خو نه منس و دا خو نه باندې شپږ شپږ دا صحیح ده دا بچي نر دي کو دا نر دي نر دي او جي صحیح ده ټلیفون نمبر 0317 753 9911 او سنون دے ما سبی ہوں او دے دے سبی پی اپ کے میم اے کٹی اے پیندش پیت پیندش پیت او آخری آخری بھی پش پیتا ورکو او دے دے بھی ادی پیندش پیت پیندش پیت نو پسائز کی خدا غاتی نے دا کٹی دا کٹی پدی ہو جا تا نیم سرے امداد او ٹیلیفون نمبر لپل نمبر 0300 5602240 چرته اوسې راځي خیر د دې سبا یې کې بیا خو یو لک تو یو لک ها او چې ګاګ راشي نو ګاګ دا سی اویا پینځه اویا پور کرا غلې پینځه اویا ها دا ګاګ څه ده پورا دا مزمه کې ته یو ګاګ ماته فدی وجه بي سي لګي کمی کوي ها ها وو دا اوس قربانې له سوک نه دي نو قربانې کې مراو راويستې و خو بس همدغه به خلکو دغه په چو کې د بس پدی واجب اکثر خلکو مطلب نه قربانې کې خلک د شرطونو ګوري د غاخونو نو په عام صدقه کې یا په خیرات کې خو نو خیرات کې خو څه مسله نه کوي خو بس قربانی خو یو ډول شي دي چې بس څه کمی خلک ورکی وګوري نو سره زما عنایت نه وایي ټلیفون نمبر 0305 90 45 575 خیر ده 3000 روپۍ لري به کوي 80000 روپۍ او فائنل 70000 روپی او 10000 روپی او نو سرویس نشته نسل دی او میخي دا کوم نسل دی دا پنجابی کراس دی دا پنجابی کراس دا بل شو میاشتي دا دا نه هم میاشت نه هم میاشت نو سرویس سرشتہ او خپل نوم وای سہیل سہیل او ټلیفون نمبر 0317 267 421 دا په غاښ سره دا راغه خنینی کلو دا تو میاشتو دا د کور بچی مې نه فارم مې دا عمر یې تو میاشتې او زراتی بچی را او کم نسل دا دا فریزن نسل دی فارم مې کی فریزن نسل دی نه یو استرالین دی کنه نه دا جرمنی نسل دی جرمنی نسل دی ها نو تاسو سره داسې قسم ډیری دی ډیری نه دی خو بس زه راولم او خرصوم او نسل خاخلا مزدور کار دی ها د دې سبا کې د دې 160 او فائنل فائنل خرصوم 130 فائنل
کدی شي تاسو نورم لحاظو کی سره گزارو کی بہرحال ساری مزدار دی او صدقو دا پارم خری دے ساتلو دا پارم خری تاسو ویڈیو کتے شي تاسو تب اندازو شي چې دیو رضو کی ساروی اسیم میلو تا کم رازی نو دا وارو وارو ساروی دی مونگ تاسو تا ٹول خیو غٹم خیو وارم خیو دا سخیر آسٹریلیا نسل لے او دا دے 80,000 روپے ہوئی غاخون لانے رکڑی او آخری 73,000 روپے 73 73,000 دری آوی 1,000 روپے آخری ہوئی او دا دا بلال دی احمد خیلو سیدون کے لئے 70,000 روپے آخری پرچوں میں 70,000 روپے نو دا بلال چلے دے تپوس کو بلال دستا کاروبار دے آو دا زما کاروبار نور بے انشاءاللہ را روان پیرے لے دا غا پورز راولو زیارت دا چارشمی دی پورز براولو بلال اختر کی ساوی دین لگرزان اس گران دی راولے نیوکار دے مال نشتا کنا نا پا پنجاب کے مال نشتا منگ پرون چے دے تلی یو دری سلور دانے مال تاغسی او مال دا میں خرق کردی دا دا دانے میں بگی سر پراوز کی دی چے تا لگ راولے یا دیر راولے پا کرے بانے فرق نا پروزی کرے خو بیا منگ نا چے دیر راولو خو دیر کریں پی رازی کا لگ راولو او ماغ حساب دے کرے پی رازی نو ما تاو گورا که مثال دیری خو لگا بچه تموشی مثال دری زرا سلور زرا ساروی را مانده راشی که مثال پینزش پک ساروی نو بیارا مانده شپک زرا ساروی مراشی اتا زرا مراشی نه هزار مراشی لگی سابی او پرو مونگ پنجاب کی گرزی دلی و پنجاب کی ما تاو گورا بیخی ال تم مال نو دبا کل با حالی گی میلی انشاءاللہ بس دامیش تا دامیش یوزی بیا با بازارون لخشی مزارب ہوگی
ناظرین د سیپن منډې نمونږ تاسو ته صورتحال اوخو نن د سارو ډېر زیات کمی دی دلته کې یا خو لنګې غواګانې بلار بې غواګانې هغه هم په تعداد کې ډېرې کمې دي واړه سخي کټي پکې دي هغه مونږ تاسو ته هغې قیمتونه هم وښول او منډې چې کوم ځای کې د اختر په ورځو کې ډېر زیات رش و سروي به و هغه سارو ځایونه نن سبا نورو کاروبارونو راغستي دي هغه وجه دا ده چې سروي دلته هم نشته ویپاریان وایي چې پنجاب کې هم سروي نشته دا به کم از کم یو میاشت دی کې نور لګي منډې بحالېدو کې نو مونږ تاسو ته د دې میلې سین به هم ښیو چې نن سبا هلته کې کم کاروبارونه کېږي خو دلته کې زیاتر سټالس چې دي هغه نورو خلکو کړي دي نیولي دي امید دی چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شي مونږ به تاسو سره بیا هم رابطه یي مونږ به تاسو ته هفتوار صورتحال ښیو چې ستاسو یقین راځي او مونږ ته خپل تجاویز هم راکوئ تاسو مونږ نه مختلف کمنټس کې دا ډیمانډز وي چې تاسو مونږ ته د هر قسم د هر عمر ساروي وښایئ نو مونږ تاسو دا سین ځکه وښو چې ساروي نشته په منډۍ کې نو امید ده چې دا ویډیو ستاسو خوښه شي دا شیئر کړئ لایک کړئ او آیکن بټن پرس کړئ خیبر سوشل ټی وی سبسکرایب کړئ چې تاسو ته فرش اپډیټس راځي پلیز.